السلام علیکم ګرانو کتونکو مونږ دارالعلوم حقانیه کې اکوړه خټک کې تاسو سره د صادق خان دلته تشریف راوړی او کوټې نه او دلته کې تعزیتي اجتماع ته خطاب هم وکړو او فاتحې له راغلی نو ښار ته نو دې سره به یو دوه خبرې کوو د دې سانحې په اړه باندې دی د کوټې نه تشریف راوړی دی میلمانه دي څه به وایي د کوم دردناکه واقعه چې شوې د دې حوالې سره ورور دا خو حقیقت دا یو داسې درناکه واقع ده چې خلک یې د دې مذمت کوي موږ لیډران راشي وایي د دې سخت زه مذمت کوم خو زه په خپله د مذمت په دې باندې خلاف یم صرف په مذمت خو کار نه کېږي مذمت وشو چې ستا یو داسې غټ عالم چې هغه په هر کال په سوونو په زرونو کسان فارغه کړي چې ونړۍ ته پیدا ورسوي یو کور چې نه ورسوي مونږ کتلي چې داسې واقعات چې وشي نو دی یو فرضي بیان درې ورځې پس ورکړي یو خاکه جوړه کړي یو تصویر ورکړي او هغه تا ته به معلوم وي چې په پنجاب کې یو انسیډنټ وشي 15 ورځې په هغه خلک په میډیا داسې د میډیا والا خبر راواخم چې دنیا هاګر ټیویان پرګي اوس پر لار روان مول یو خزه ژاړي سره د چی سره ولې دی مطلب سره لمارته دي په ګرو ټیویان چلیدل ما د پښتانه وینه ارزانه ما په پښتانه کې انتفاق نشته ما په پښتانه کې بدکرجي دا چې موږ په کور په دشمنی اخته کړی تا ته به معلومه چې څومره په دې دوه سبو کې اوس امن خراب دي دهشتګردي د دې دهشتګردي د مخ نیول به کله کېږي کله به دا پښتانه هر ورځ جنازې وچتوي کله به دا پښتانه هر وخت دغه رقم بېوزلي پاتې کېږي لکه دا کم چې وشتي نو دا بس صرف په مذمت خو کار نه کېږي په مذمت تاسو خپله تجربه لرئ سینیر قیادتونو سره ملاویږئ خپل یو لوی نظر لرئ څه وایي د دې حل څه دی د دې حل دا دی چې انتفاق وایي که د انتفاق نه وکړي په ټوله ژوند کې موږ پښتون چې څومره پاسمانده پاتې د غونې لس واره به نور هم پاتې کېږو د واحد دا دی چې زه یو خبره به درته وکړم که چیرې سړی در کورسۍ در عزت تیر سو جی او در خپل نامه تیر سو د کام و نامت یې توقع ورکړل چې کام په ما باندې ته بروسه کوې ته پر ما باندې یو انتفاق راولې واحد هر سړی نن که د کورسۍ د عزت څخه دا سوچ وکړي چې زه د کام انتفاق غواړم د کام یووالي غواړم د کام خوشحالي غواړم د وطن امن غواړم بیا به الله به موږ د دې سنجو سوځو تا ته معلومه ده چې خپل ورور نن په وزیرستان کې یو ورور په وزیرستان کې پروت یو په خیبر کې پروت هغه ورور د ورور جنازې ته نشي تللی ورور د ورور مبارکباد ته نشي تللی نو دا څومره بده خبره ده نو پرون یو ځوان ولې دوبۍ سره راغلی و څو وخت مسافر و وزیرستان ته روان و ډز په سر باندې وویشتي چا وویشتي نامعلوم څه نو دا خو نامعلومو خبرې و دا خو چې کومې دي دا معلومې دي نو که خلک په دې ځان پوه کړي اکثر ماته څوک وایي چې یار ته د رډې خبرې کوي ما ورته ویل یاره مرو خو به مې څه غسم یو وخت مرو نو چې مرو چا دا ښه دی چې په عزت مړه سو دا مرګ خو اسم مرګ موږ دی موږ د مرګ یو نو واحد بس الله دې زموږ پر کام رحم وکړي مهرباني شکریہ